السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زمونږ کم لیکچر دی نو هغه د سیکنډ ایکویشن اف موشن فرست ایکویشن اف موشن الریډي مونږ ډیرایو کړی دی او نن به مونږ معلومو سیکنډ ایکویشن اف موشن نو د دې لپاره تاسو له اولنۍ ایکویشن اف موشن کتل ضروری دی چې تاسو ته هغه معلومي سیکنډ ایکویشن اف موشن د څه شی نه زه لیکمه چې this equation relates displacement in terms of initial velocity displacement relationship معلومو in terms of initial velocity تمام وایو vi دویم نمبر acceleration represent کو په a باندې in time t ٹھیک شو displacement به معلومو ما د سب ټرمز کې د initial velocity acceleration او د time په ټرمز کې بازو باډي چې روانه ده first equation of motion کې موږ ویلو uniformly روانه ده څومره displacement به دې کور کړی څومره ډسپلیسمنټ چې کور کړی دی هغه ډسپلیسمنټ معلوموم نو څنګه معلوموم اول بس چې جوړ کما ګراف به جوړ کم ګراف نو چې زه دا ګراف په دې سایډ باندې جوړ کم نو ښه وای ښه لیکل به دې سایډ ته وکړو چې کوم خبرې پکې وي خو ګراف به دې سایډ ته جوړوم دې خو ګورې دا زما سره دی کم ګراف به جوړوم کارټیشن کوارډینیټ سیسټم به ډرا کما په پازیټیو ایکس واي پلین کې ګراف جوړو نو دې نورو ته دومره ضرورت نشته دا اریجن دی ټیک شو دا ایکس ایکسس دی په دې به زه شو کوم ټایم په څه کې په سیکنډونو کې دا زما سره دی واي ایکسس په دې باندې به زه شو کوم څه شي زه ویلاسټي په څه کې په میټر پر سیکنډ کې او تاسو ته دا خبره هم ما کړله چې ایکویشنز اف موشن دپاره چې په کم ګراف موږ ډرا کوو دا به څه په منځ کې د ویلاسټي ورسز ټایم په منځ کې وي د باډي به انیشیلی څه ویلاسټي خامخا انیشیل ویلاسټي به زیرو ناخلو او دا خبره تاسو ته هم ما په ټرمینالوجیز اف ایکویشن اف موشن کې کړله چې انیشیل ویلاسټي به ځکه زیرو ناخلو چې انیشیل ویلاسټي زموږ سره ریفرنس دی د دې وجې نه به باډي په یونیفارم انیشیل ویلاسټي سره روان رہی چې کله مونږ کیلکولیشن شروع کو ټایم داسې وګورئ at t is equal to 0 د باډي ویلاسټي به صحیح انیشیل ویلاسټي به خامخا انیشیل ویلاسټي به 0 ناخلو نو باډي ته وګورئ دیز نه دیز پورې لاړه اوس به دوه خبر یاد ساتو مونږه د ویلاسټي ورسز ټایم ګراف په فرست ایکویشن اف موشن کې ما جان بوجھ کر دویمه خبره نه وکړې ځکه چې هلته ضرورت نه و دلته مونږ ته پته ده د ویلاسټي ورسز ټایم ګراف سلوپ مونږ ته میګنیټیوډ اف اکسلریشن ښیي څه ښیي میګنیټیوډ اف اکسلریشن خو په سیکنډ ایکویشن اف موشن کې مونږ ډسپلیسمنټ فایند کوو نو د دې ویلاسټي ورسز ټایم د دې ګراف لاندې چې کومه ایریا ده ایریا انډر د ګراف دا مونږ ته څه شی ښیي ډسپلیسمنټ به ښیي څه به ښیي ډسپلیسمنټ به ښیي نو دا دوه خبرې زه دلته لیکم دی خو وګورئ the slope of velocity time graph shows the magnitude of acceleration د ویلاسټي ورسز ټایم ګراف سلوپ به ماته څه شی ښیي د میګنیټیوډ اف اکسلریشن به ښیي د اکسلریشن میګنیټیوډ به ښیي خو ایریا انډر د ګراف چې کوم نه دا به ماته څه ښیي ډسپلیسمنټ ریول دا باډي چې په څه انیشیل ویلاسټي کې روانه ده او ټایم تیریږي دې به څه ډسپلیسمنټ کور کړی که نه به یې کور کړی نو ځکه مونږ وایو د دې ویلاسټي ورسز ټایم ګراف لاندې چې کومه ایریا ده دا به ماته څه ښیي ډسپلیسمنټ ریول the area under the graph shows the displacement traveled څومره ډسپلیسمنټ چې ټریول شوی دی دا به ماته څوک ښیي د دې ګراف لاندې چې کومه ایریا ده نو زه دې له اوس نومونه ورکوم دې خوا وګورئ دا زم سره دی او دا زم سره دی ا او د دې زی پورې دا باندې تل دې څه وایو بي اوس د دې ګراف چې کله سلوپ معلومومه
د دې ګراف سلوپ کله معلوموم نو دې سلوپ ته وګورئ سلوپ به څنګه معلوموو موږ وایو د دې ځینې یو پرپینډیکولر ډرا کړو په وای ایکسیس باندې دا دې شو y2 او یو پوینټ دا دې شو y1 شو اوس به دې ځینې پر x ایکسیس باندې یو پرپینډیکولر ډرا کړو نو دا ځای څه شو x2 او دا ځای څه شو x1 او سلوپ موږ څنګه معلومو چینج ان ورټیکل کوارډینیټ ډیوایډډ بای چینج ان هاریزونټل کوارډینیټ چې په دې ځای کې لیکم ها سلوپ از ایکوال ټو change in y divided by change in x change in y divided by change in x change in y is लिखम y2 minus y1 divided by change in x लिखम x2 minus x1 y2 minus y1 da zeda disi ne disi pore da ze او change in x دی ګوره د dc نه والا تر د dc پورې دا ځای نو په x باندې څه شی چینج کیږي ټایم چینج کیږي نو د dc نه والا تر د dc پورې چې دا کم ځای دی دې ته زویم ټایم او چې دا ځای ټایم دی نو دا ځای او دا ځای دواړه سیم دي که نه دي دی خو ورې د dc نه د dc پورې فاصله دلته او دلته دواړه سیم دي چې دا ځای ټایم دی نو دې ته هم زه ټایم ویلی شم اوس چینج ان وای زموږ سره دا دی د dc نه والا تر د dc پورې دا ځای دا زه دې سیټ ته لیکلی شم چې د dc نه والا تر د dc پورې دا ځای دا سایډ او دا سایډ دواړه ایکوال دي دا ماته نه دی معلوم چې دا څه شیز دی نو دې ته زه نوم خو اول ورکوم سی دې له نوم ورکوم ډي نو دا چینج ان وای ته زه وایم بي سی چینج ان وای y2 minus y1 دا ځای ماته نه دی معلوم یا دا ځای دې له زه نوم ورکوم بي سی change in y پر څه برابر شي د BC change in x x2 minus x1 دا ځای څه برابر دی t برابر دی خو اول وته زه وایم AC څه وته وایم AC خو ماته ګوره یو خبره پته لري د دې ځای نه چې د ویلاسټي ټایم ګراف سلوپ به ماته څه ښیي اکسلریشن به ښیي څه به ښیي اکسلریشن د ویلاسټي ټایم ګراف سلوپ ماته ښیي اکسلریشن نو د سلوپ په ځای زه لیکم اکسلریشن از ایکوال ټو چینج ان y y2 minus y1 د څه برابر دی د BC divided by change in x x2 minus x1 د څه برابر دی د AC برابر دی نو دی خو څه ګورئ A is equal to BC مې په خپل ځای ولیکو ځکه چې دا ځای ماته نه دی معلوم او AC په ځای څه لیکم دا ماته معلوم دی AC د ټایم برابر دی AC د څه برابر دی د ټایم اوس ټایم دلته په ډیویژن کې دی چې هلته لاړ شي نو ته وګورئ AT is equal to BC نو دا BC چې کوم ځای دی د DC نه والا تر د DC پورې دا ما فایند کو چې دا د AT برابر دی او د دې ګراف چې کوم سلوپ دی دا ماته اکسلریشن ښیي د ګراف سلوپ اکسلریشن ښیي دا ځای مې میتھمیټیکلی معلوم کو BC د AT برابر دی دی خو ګورئ چې کوم کو کنه مارکر مې څنګه راونیو BC د څه برابر دی د AT برابر دی دا ځای هم د ټایم برابر دی دې سره زمونږ کار نشته دی دا موږ په فرست اکویشن اف موشن کې هم د دې پورې کیلکولیشن کړو سیکنډ اکویشن اف موشن کې اصل کې زمونږ ډسپلیسمنت غواړي او ما وویل چې د ګراف لاندې چې کومه ایریا ده دا ماته ډسپلیسمنت ښیي نو زه چې په دې ریډ مارکر اوس کومه ایریا ده کومه شیډ کوم دا زما سره ایریا انډر د ګراف ده ایریا انډر د ګراف زما سره دا دی دا زما سره ایریا انډر د ګراف ده نو دا شیپ ما داسې جوړ کړی تاسو ته به سکویر ښکاري خو دا ریکټینګولر شیپ دی ریکټینګولر نو زما سره یو ریکټینګل دی ته وګورئ دا دی ریکټینګل آر مې ولیکو او یو دی ټرایینګل ټي مې ولیکو نو زه چې کله ډسپلیسمنټ اوس معلوموم نو زه به د دې دواړو شیپ څه به معلوم کړم ایریا به معلوم کړم زه وایم دې خو وګورئ ډسپلیسمنټ از equal to area of rectangle plus area of triangle د دوانو ایریا چې زه معلومه کوم نو ایریا انډر د ګراف به زما څه معلومه شي او ایریا انډر د ګراف به ما څه شي ښیي ډسپلیسمنټ به ښیي نو ګوره ډسپلیسمنټ زه وایم S is equal to ایریا اف ریکټینګل زما سره برابري د لینث ضرب ویډث پلس ایریا اف ټرایینګل فارموله زما سره ده 1/2 بیس ضرب هایټ 1/2 بیس into height اوس ویلیوز لګومه S is equal to length زما سره برابر دی د T
د څه برابر دی د ټي ضرب ویټ د دې ځینه د دې پورې د دې ځینه د دې پورې زم سره د باډي چې کومه ویلاسټي په ټایم 0 باندې د دې ځینه د زم سره د باډي انیشل ویلاسټي کنه دا فرست ایکویشن اف موشن کې موږ ویلي انیشلی باډي د دې ځینه چې روانه ده نو څه ویلاسټي سره روانه ده نو د دې ځینه د دې پورې چې دا کم ځای دی ته زم انیشل ویلاسټي نو ویټ په ځای کې دلته لیکي او دلته دا دوه طرفونه برابر دي دا سیډ او دا دې تم زه وی آی ویل شم نو ما سوال کو وی آی مې ولیکو پلس 1/2 اوس دی خو ولې ټراینګل خبره کوو ټراینګل بیس ته څه برابر دی د ټایم برابر دی ټي ضرب هایټ یې څه برابر دی هایټ یې برابر دی د ا ټي دی خو بیا ګورئ د سره دا ریکټینګل دی لینث ضرب ویټ دا ټراینګل دی 1/2 بیس انټو هایټ لینث زما سره برابر دی د ټایم ټي مې ولګاو دارې ضرب ویټ د دې ځینه د دې پورې چې دا کم ځای دا زم سره د باډي انیشل ویلاسټي شو کوي نو وی آی مې ولګاو پلس او د ټراینګل ایریا ته وګورئ 1/2 فارمولا کې دی بیس دا ری دا ا نه سی پورې ما څه شو کوي ټایم شو کوي زه به داسې ولیکم ها دی خو وګورئ ډایرکټ ویلیوز نه لیکم چې تاسو کنفیوز نشئ دی خو وګوره لینث زما سره د ریکټینګل ته شیره او ډی دی او ډی ضرب ویټ ته شیره डी सी دی پلس 1/2 د دې ټراینګل بیس سما سره شیره اے سی ضرب هایټ ته شیره بی سی وس کور هر یو او ډی او د डी सी بیا د اے سی او د بی سی د ویلیوز به اوس لیکم نو اس از ایکوال ټو او نه د ډی پورې دا ځای ما سره شی ریپرزینټ کوي ټایم ضرب د ډی نه د سی پورې دا ځای ما سره شی شو کوي انیشل ویلاسټي پلس هاف مې په خپل ځای ولیکو اے سی ته شی ریپرزینټ کوي ټایم ضرب بی سی ته شی ریپرزینټ کوي اے ټي نو صرف ضرب دی اوس آسان اس از ایکوال ټو وی آی ټي پلس هاف اے او ټی لچې په ټي کې ضرب ورکو اے ټي سکویر نو دا زما سره شو سیکنډ ایکویشن اف موشن سیکنډ ایکویشن اف موشن کې ما ډسپلیسمنٹ معلوم کو ان ټرمز اف انیشل ویلاسټي ایکسلریشن او ټایم displacement in term of initial velocity acceleration او time t دا زم سره د second equation of motion I hope چې په دې کې بس confusion نه وي که بیا هم څه confusion تاسو په comment section کې تاسو کولای شئ thank you very much